د یوسف جان دا ویډیو خو به زیات ملګرو کتلی وي. آیا تاسو ته پته ده چې تر اوسه پورې ستاسو په شناختي کارت باندې څومره سم کارت راکولاو شوي؟ دا به تاسو څنګه معلوموي؟ هسې نه چېرته داسې نه وي چې تاسو په بازار کې ځان له یو سم کارت راکولاوئ او ستاسو په دغه شناختي کارت باندې چا نورې سم کارت اکسټرا سم کارت یې پرې راکولاو کړي وي، اوس یې په یو واټس اپ جوړې کړي وي، یا به غلط رنګونه کوي، یا به داسې نور غلط کارونه کوي او تاسو ته یو غټ مصیبت جوړ شي. نو تاسو په اسانه طریقه باندې څنګه چې کوئ چې زما په دې شناختي کارت باندې څومره سم کارت دي، څومره فیجیز دي، څومره فیفون دي، څومره ټیلینار دي، دا به تاسو په اسانه طریقه باندې څنګه چې کوئ؟ نو دې سایت تاسو ته د یو کمپنۍ دا نمبر ښکاري 668، په دې باندې به تاسو خپل د شناختي کارت نمبر سینډ کړئ. ډیشونه به پکې نه کوئ، ساده نمبر به د شناختي کارت سینډ کړئ. تاسو ته واپس دغه کمپنۍ د طرفه یو میسج راشي او پاکې به تاسو ته کلیئر لیکلي وي چې ستاسو په دغه شناختي کارت باندې دومره جیز دي، دومره فی فون دي، دومره پی ټی لار دي، مکمل ډیټیل به تاسو ته شو کی. نو کو آیا چرته تاسو دوه جیز راکولاو کلی وي او دغه ته په میسج کې تاسو ته درې جیز خي، نو فوراً لاړ شي او د دفتر نه دغه پالتو سیم کارت یې بندې کړئ. هسې نه د دې نه تاسو ته یو غټه لانجه، یو غټ مصیبت جوړېدای شي. په دغه سیم کارت باندې چې ستاسو په نوم باندې دی، څوک چې پیسه هم کوي، نو دغه ټول په تاسو پسې کاونټ کیږي. نو یو ډېره زیاته ضروري طریقه ده، دا ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ چې ټول ملګرو ته دا ویډیو ورسي. که چېرته چا په شناختي کارت باندې چا پالتو سیم کارت یې راکولاو کلی وي، نو هم دا ویډیو وګوري او د خپل شناختي کارت نه دغه پالتو سیم کارت یې درېږي. نو دغه د کمپنۍ دا نمبر دی 668، په دې باندې خپل شناختي کارت نمبر سینډ کړئ. د دغه کمپنۍ طرفه تاسو ته مکمل ډیټیلز راشن شي، څومره سیم کارت چې هم تاسو په شناختي کارت باندې دي هغه به پکې مکمل لیکلی وي. حکومت ګرو میل لرم دا ویډیو بس تاسو خوښ شوي، که ویډیو خوښ شوي د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. موږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ. الله پامان.